أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. سورة نازعات دا مکی سورت دے په ترتیب د قرآن کې نهویہ د سورت نبأ نه وروسته نازل شوی دی. سورت نبأ سره تعلق او ربط دا دی چې په مخکې سورت کې زورنا وا د فارا د باس باندې منکرینو ته زورنا وا فدې خبره باندې چې دوی دوباره ژوند نه انکار کوي. دې صورت کې د دنیا د عذاب د هغې تذکره کوي په واقعه د فرعونیانو سره چې چا د هغې نه انکار کړی دی. نو وګورئ فرعونیانو سره څه حالات وشو. فرعون چې مشر خدای و هغه هلاک شو، د خدای دعوی کړې وه، فرعونیان ورسره هلاک شو. دویم مخکې اثبات دپاره عقلي دلایل بیان شوي، نو په دې صورت کې نور دلایل نه بیانوي او د هغې سره شواهد هم ذکر کوي. درېیمه وجه دا ده چې مخکې صورت کې یره وه او خوشخبري وه، هغه طاغینو متقینو ته په ترتیب سره طاغینو ته هغې ته تخویف یره، متقینو ته خوشخبري. په دې صورت کې وایي چې طاغی او متقی تعریف کوي چې متقی چاته وایي او دغه شان طاغی چاته ویلی کېږي. مقصد د صورت چې دی اثبات د قیامت په شواهدو باندې. قیامت به راځي، که ته غواړې او که نه غواړې، و ته تیار او که تیار نه یې، راځي به. او په هیبتونو او په تخویف د دنیا باندې د دنیا د عذاب نه ویره او دلایل ذکر کوي. درې اسماء حسنا بیانوي او لس صفات فعلیه د الله ذکر کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. مدد غواړو د الله نه په شروع کولو کې چې عام مهربان دی او خاص رحم کوونکی دی. والنازعات غرقا، قسم دی په هغه ملائکو چې راکاږي روح د کافرانو په سختۍ باندې. کافرانو نه چې روح راوباسي په سختۍ باندې راوباسي. او حدیث کې بیا د هغې تفصیل ذکر کړی دی، لکه څنګه چې یو ریښمینه پسته کپړه په غنو باندې واچې او بیا یې راکاږي، نو څه په غنو کې ونښلي او څه شکېدلې هغه ته انسان د هغې نه راازاده کړي. د کافرانو روح د انسان چې ملایکې ترې واخلي وی په دغه شکل باندې، نو هغه قسم دی په هغه ملایکو باندې چې راکاږي روح د کافرانو په سختۍ سره. والناشطات نشطا، او قسم دی په هغه ملایکو چې پرانیزي روح د مؤمنانو په آسان پرانیستو سره. پرانیزي روح د مؤمنانو
فآسان افراد استرو سلام د مؤمنانو د روح فآسان باندې راځي او حدیث کې به راغلی تفصیل لازم چې لکه یو خلطه او پاره کې وبوي او د هغې خوله فرانځي او په آرام تې اوبه راوالی شي دغسې د ایماندارو نه به روح په آسانۍ باندې ویستل کېږي والسابحات سبحا او قسم دی په هغه ملایکو باندې چې لمبو وهي په لمبو والو سره علما ذکر کوي چې دا شهادتونه او دا چې دی دا ذکر کوي د علماو په دې کې مشهور اقوال دي پنځه اول دا چې دا ټول صفتونه د ملایکو دي چې قبض د روح د ارواحو باندې مقرر دي دویم دا چې دا صفتونه هغه حمله کوونکي آسونه دي لکه والعادیات دا د هغې په شان دي دریم قول د علماو دا دی چې دا صفتونه د نیکانو خلکو دي په دعوت او تبلیغ د دین کې چاغې کې دین حق کوي څلورم قول دا صفتونه چې دي دا دستور دی او پنځم دا صفتونه دا دریم قول فکر دا دی چې دا صفات چې دي دستور صفات ذکر شوي دستور او پنځم دا دی چې دا صفتونه د ارواحو د نیکانو خلکو دي لیکن علما په دې رائے باندې دي چې علامه ابن کثیر رحمه الله وایي چې صد قطعي دلیل د دې په تعین باندې نشته دی چې دا مراد کېدی شي او دا نشي مراد کېدی حکم چې د قرآن نه خلاف نه هغه مراد کېدی شي نو والسابحات سبحا قسم دې په هغه ملایکو چې لامبو وهي په لامبو والو سره والسابقات سبقا بیا مخکې کېږي حکم د الله ته په مخکې کېدلو باندې په مخکې کېدلو سره د الله احکامو ته ورمخکې کېږي فالمدبرات امرا او بیا انتظام کوونکي دي د بعضې کارونو انتظام کوونکي دي د ځینې کارونو دا هغه شواهد دي یوم ترجف الراجفه په ورځ باندې چې اوبه ړقېږي دا ځمکه په ړقېدلو سره لړزېږي به او ړقېږي به یو فره چې ورقېږي نو تتبعها الرادفه را به شي په هغې پسې رستو راتلونکی یعنې بل به ژغ به ورکړي یو پیره نو بله پیره نو قلوب یومئذ واجفه زړونه به په دغه ورځ باندې واجفتون درزېدونکي وي زړه به د انسان هغه درزېږي علما وایي مفسرین چې بعض زړونه مراد دي چې هغه زړونه د کافرانو دي یا ویرېدونکي دي ګډ وډ دي د خپل ځای نه به لرې کېدونکي وي ابصارها خاشعه سترګې به د هغې کوزې لاندې به وي د ذلت د وجې نه ابصارها یعنې ذلیله به وي عاجزه کوونکې به وي یقولون وایي به دوی انا لمردودون فی الحافره آیا موږ به واپس شو بیا زوړ حالت ته حافره هغه زوړ اولني حالت ته چې دنیا او دغه شان ځمکه کې په هغې کې قبرونه کنستل کېږي او دغه شان اور د جهنم دا بیا موږ حالت ته واپس کړی شو کله اذا كنا عظاما نخرا او کله چې شو مونږ هډوکي زاړه یعنې چې زمونږ هډوکي کار فریدي ختم شي او مړه شو قبر کې ذره ذره شو نو بیا به موږ راپورته شو قالو وایي به دوی که چېرې موږ راپورته شو اذا نو تلک اذا کرة خاسره
په دا ورځ باندې به دا دوباره راتلل دا تاواني وي، ځکه چې هلته به تاوان ښکاره شي او هلته به د اعمالو حساب کتاب کېږي، نو د دوی هغه تاوان په دا ورځ باندې ښکاره کېږي، نو دې د دا ورځ ډېره سخته تمامېږي. فإنما هي زجرة واحده، یقینا دا چغه د یوه، دا چغه یوه ده چې کله شپېلۍ ووهله شي دا ټول خلک به راپورته کړی شي او روان به یې سورة یاسین کې تېر شوي فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون، چې دا به د خپلو قبرونو به راپاڅېږي او ورځغلي به خپل رب ته رابهیږي په شان لکه داسې یو شی چې رابهیږي. فإذا هم بالساهرة، نو په دا وخت به دوی په ډاګه او په میدان باندې به وي. دې ځمکه کې غرونه لوړې جوړې دا هېڅ شی به نه وي، بلکل به هوار میدان وي. هل اتاک حدیث موسی، دا واقع ذکر کوي د پاره د منکرینو او د دې لپاره چې د دنیا د عذاب نه وویریږي په هلاک د فرعون او د هغه د آل، اگر چې هغه ډېر طاقتور او ډېر طاقت یې لره، خو لیکن چې کله انکار یې وکړ نو د الله د عذاب دا نشي بچ کېدی، چې فرعون دا هغه بچ نشو. دارنګې په دې کې تسلی نبي صلی الله علیه وسلم ته او د اثبات د بعث بعد الموت لپاره بله طریقه هم ده چې یقینا دا دوباره به تاسو راپورته کولی شئ. هل په معنا د قد، یقینا راغلی تا ته حدیث موسی، هغه خبر د موسی علیه السلام، اذ نادى ربه، کله چې آواز وکړو ورکړه تا خپل رب، بالوادي المقدس طوى، په هغه میدان پاک کې چې طوی نوم او هغه واقعه چې مخکې سورة طه کې تېر شوې ده چې هغه د خپل کور والا سره روانو د صخر د کلي نه د شعیب علیه السلام د کلي نه او هغې کې ورسره خپل کور عالم ده روان دي راځي خپل کلي علاقې ته، چې لاره کې لار ته ورکه شوه او بیا هغه تفصیلي واقعه سورة طه کې ذکر شوې ده. د لار یو ځای کې یو رڼا غوندې ولیده، یو اور یې ولیده، نو ده وې ته دلته ایساره شه او زه به لاړ شم، هلته ښه په هغه کې څه خلک وي نو ما ته به لار وښیي او هلته اور به راوړم لعلکم تستلون، هلته وایي سورة طه کې دې دپاره چې تاسو تاوده شئ. بعضې علما داسې وایي چې کور والا بیماره وه د بچی په تکلیف باندې، هلته بس هلته چې لاړه بس اور نه و، خو ده پې د اور ګمان وکړ، نو دا پته م لګي چې انبیا علیه الصلاة وسلام عالم الغیب نه دي. دا وخت کې دا پیغمبر وم نه، دا وخت کې بیا پیغمبري ورکړه شوه، خو هلته چې ورسېد یو شنه یو ونه ده او هغه نه شغلې خیږي. دی چې ورنږدې شو نو دغه ځای کې الله ورته وفرمایل لکه دلته چې دا وایي اذ ناداه ربه، کله چې آواز وکړو هغه ته رب د هغه بالوادي المقدس طوى، په هغه میدان پاک کې چې طوی نوم دی. طوی معنا یا کوږ وږ یا داسې چې دی طوی چې نوم یې طوی دی. نو هلته ورته الله سورة طه کې هغه واقع تفصیلي بیانوي چې الله ورته وفرمایل فاخلع نعلیک انک بالوادي المقدس طوى، زه پایزار دی وباسه، دا ډېر پاک مقام دی، پایزار دی وباسه، دا مقام پاک دی. او بیا ورته وایي انني انا الله، زه الله یم. او بیا ورته الله وفرمایل چې دا لاس دې ترخ دننه که، لاس یې ترخ دننه که راویسته نو پړقېده. او بیا چې کله وی د امسا وغورځ، لاس کې څه شی دی؟ امسا ده، امسا یې وغورځوله هغې نه مار جوړ شي. عرب کې واقعه تېر شوې ده
چې هلته 9 معجزات د الله ورکړل نو بیا ورته الله فرمایل اذهب الى فرعون که دلته چې وایي معجزات ورکړی شو نبوت ورکړی شو الله ته فرمایل اذهب الى فرعون لاړ شه فرعون ته انه طغى یقینا چې هغه سرکشي کړې ده او فقل ورته ووایه هل لك آیا شته آیا ته غواړې الا ان تزکا چې ځان چې ته پاک شي ته غواړې چې ته پاک شي واهديك الى ربك فتخشى او لار به وښیم تا ته طرف درب ستا باندې چې ته چې وبهیرېږې نو وبهیرېږې او د الله قانون به ومنې نو فاراه الآیة الکبرى نو ویښودلې هغه ته هغه نښه لویه ویښودله هغه ته هغه لویه نښه نو فکذب نو د تکذیب یې وکړه دروغجن یې وګڼله وعصا او نافرماني یې وکړله هغه تفصیلي واقعات هغه مخکې ذکر شوي دي دلته دا واقع په دې وجه باندې ذکر کوي چې ګوره دې تکذیب کړی او سره د لوی بادشاهۍ او سره د لوی جاه و جلال چې کله ایمان پکې نه نو هیڅ شي فایده ورنه کړله ای موجوده و منکرینو که تاسو دغسې د دې په قدم لاړ شئ نو ستاسو هم دغه حال دی ثم ادبر بیا شا وګرځوله یسعی کوشش یې کوو د دې دو مطلب دي یو مطلب دا دی چې ثم ادبر بیا شا وګرځوله او یعنی خلاف یې وکړه او د مقابلې کوشش نو یسعی کوشش یې کوو د مقابلې او دې مطلب دا دی ثم ادبر بیا شا وګرځوله او یسعی کوشش یې کوو چې ځان وباسي د ښامار نه وېرېده کله چې معجزه ولیده د امسا نو یسعی منډې والې او کوشش یې کوو چې ځان وباسي دې ځای نه فحشر راجمع کړه خسائران او فنادا نو آواز یې ورته وکړ خلک راجمع شو اما مخکې وي چې تفصیلي واقعات مخکې ذکر شوي دي نو فقال ورته ویل انا ربکم الاعلی زه رب یم ستاسو اوچته دلته ګورئ زمانه بل قانون د چا نه چلیږي زه چې څه ویم نو هغه به کېږي اوس هم ډېر د فرعون وروڼه هغه وایي چې موږ کوم قانون جوړ کړی دی هغه په دنیا باندې حاوي لکه یهودیان او د هغې خپل هغه کومه عمله چې ده غواړي دا چې په ټوله دنیا باندې جمهوریت قایم کړي یو خپل د خپل تسلط لاندې راولي نو فرعون به دا ویل چې په زمانه علاوه بل څوک هغه اوچت نشته دی زما قانون به چلیږي الله وایي فاخذه الله نو ونیو الله د لره نکال الاخرة والاولی په سزا د آخرت او د دنیا کې او په آخرت کې الله به سزا ورکوي نکال هغه عقاب ته ویلی شي چې منع کوونکی وي د کولو د دغه ګناه نه په راتلو کې په وخت د راتلو د دې کې د دې وجې نه چې دا عذاب محسوس دی چې ګوره هغه دې هلاک شي نکالا سزا د آخرت او د دنیا ان فی ذلک یقین پدې کې لعبرة لمن یخشی پدې کې خامخا عبرت دی هغه چا دپاره چې هغه یریږي او یره کوي چې ګوره دغسې د لوی جاه و جلال مالداره فوجونه او مالداري هر شی ورسره ولې تباه شه ولې هلاک شه ځکه چې د الله قانون یې نه منه او د موسی علیه السلام تابعداري نه کوله په دې وجه باندې هر شی ورسره خو ایمان ورسره نه و تباه شي انتم آیا تاسو اشد خلقا ډېر کلکې په پیدایش کې ام السماء یا اسمان بناها چې موږ جوړ کړی دی رفع سمکا پورته یې جوړ کړي دي پورته جوړ کړی سمکا د هغې چت نو فسواها به برابر کړی دی څو په زره د سوونو کلونه وشو
درهاو کاله وشو نه خرابېږي نه راغورځېږي نه چت خرابېږي نه رنګ خرابېږي نه بلکې دا چت د باندې الله پورته کړی دی. واغطش لیلا او تیره کړې د شپه د هغه واخرج ضحاها او ښکاره کړی دی وخت د ساخت د ساخ وخت رڼا. والارض بعد ذلك دحاها او ځمکه پس د دینه غوړولې د الله تعالی. ضحاها والارض بعد ذلك دحاها او ځمکه وروسته د دینه الله غوړولې ده. ابن کثیر رحمه الله تفسیر سورة البقره کې هغه مخکې ذکر شوي دي او پوره بحث یې کړی دی چې پیدایش د ځمکې مخکې دی د اسمان نه، یعنې ځمکه مخکې پیدا شوې ده، اسمان وروسته پیدا شوی دی. خو په دې کې بیا د علماو اختلاف دی، یعنې اجماعي خبره ده چې اول ځمکه پیدایښت کې مخکې ده، اسمان وروسته دی. خو بیا په غوړولو کې بیا ځمکه وروسته غوړېدلې ده د اسمان نه. او نور روایات او دلایل علماو هغه ذکر کړي دي. خو دا خلاصه خبره چې پیدایښت د ځمکې مخکې دی لیکن غوړولی شوي او خوره کړی شوي وروسته ده د اسمانونو نه. اخرج منها رایستلی دی د هغې نه ماءها اوبه د هغې ومرعاها او ګیاګانې د هغې والجبال ارساها او غرونه یې ودرولي دي الله تعالی. دا لوی لوی جګ جګ غرونه متاع لکم د پاره د فایدې ستاسو څونه فایدې پکې دي. ولانعامکم او د پاره د څاروو ستاسو. فاذا جاءت الطامة الكبرى هر کله چې راشي هغه مصیبت لویه یا دویه معنا علما کوي فاذا جاءت الطامة الكبرى هر کله چې راشي هغه هنګامه لویه چا قیامت. یوم په دغه ورځ باندې یتذکر الانسان یادوي به انسان ما هغه عمل سعی چې ده کړی دی. وبرزت الجحیم او ښکاره به کړی شي جهنم لمن یرا هغه چا لپاره چې هغه یې ویني. تفصیل د متقینو او د طاغیانو. نو فاما من طغى هغه چا چې سرکشي وکړله هغه څوک چې کړی د سرکشي وآثر الحیات الدنیا غوره کړی دی ژوند د دنیا. نو فإن الجحیم هي المأوى جهنم یې ځای دی. فإن الجحیم هي المأوى یقینا جهنم ځای د ورتلو د هغه دی. بس دو ټکو کې الله فیصله کړې ده چې چا د خپل خواهش مطابق ژوند تیر کړی دی نو دنیا کې مزې او چرچې او لا حساب ولا کتاب. بس وخوره وسکه او ګرځه څه امر او نهي د الله د عباداتو خیال نه ساتل او خواهش باندې عمل کول. نو الله فإن الجحیم هي المأوى. واما من خاف او هغه چا چې یره کړی ده مقام ربه د ودرېدو د رب د خپل نه ونهى النفس عن الهوى منع کړی دی خپل ځان د خواهش نه. خپل نفس او ځان د خواهش نه منع کړی دی. د هغې په طرف باندې نه ځي. خواهش څه نه غواړي؟ خواهش پسې چې لاړئ نو لاره تباهۍ ته به دې ورسوي. فإن الجنة هي المأوى یقینا جنت د هغه ځای د ورتلو د هغه دی. یقینا جنت چې دی هي المأوى ځای د ورتلو د هغه دی. یسألونک نو تپوس کوي دوی ستانه عن الساعة په باره د قیامت کې ایان مرساها چې کله به یې ودرېدل د دې د هغې دا به کله راځي یاره. نو فیما انت نو پس کې ته من ذکراها د یاداشت د هغې نه ته د هغې څه پته شته الی ربک منتها
خاص رب ستا د داغي انتها د علم دا ګرځېدل د علم داغي دي دا دغه وخت چاته مقرر نه دی دا د مغیبات سره تعلق ساتي او مغیبات علم الله مخلوق ته نه ورکړي نه پیغمبر ته ورکړي دی او نه ملائکه ته ورکړي دی او نه بل چاته ورکړي دی انما یقینا انت تو منذرون هیر ورکون کې مې یخشا هغه چاته چې هغه ویریږي د قیامت نام کأنهم گویا کې دوی چې یوم فورز باندې یارونها چې وګوري دي لرم نو ګمان به وکړي دی دا قیامت چې دی ویني نو ګمان به وکړي لم یلبثو چې دی نو وسار شوي په دنیا کې یا په قبر کې الا عشیا مگر یوم دیگر او ضحاها یا ساخ و د مازیګر پشانه مگر ما مازیګره او ضحاها یا ساخ چې د مازیګری پشانه نه لړ وخت دی دا کنایه ده د لړوالینا چې دې نه دي سار شوي په دنیا کې مگر هغه تقریبا دا وخت د نیمه ورځ ده او سورت احقاف کې دغه نور سورتونو کې هم دغه سدي چې دی به و چې رامه خو بالکل یعنی نیمه ورځ هم نو حساب شي په دنیا کې او دا دنیا شپېته یا سل کاله به تیر کړی وي خو چې هغه هیبت او حالات وګوري وایي منګه نیمه ورځ هم نه تیره کړې دا د وجې د هیبت او د سخوال نه الله دې ټول مسلمان دغه نجات ورکړي هغې ته هغه نعمات الله دې موږ د هغې جوګه وګرځوي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى صلى الله عليه وسلم